اکثر خلګه مسا کوي په او دس کې بعض خلګه چې دی هغه دواړه لاسونه دغه پر تیر کې بعض خلګه په یو لاس کې خولی ونی چې دابل لاس پر سر باندې تیر کې نو هر یو په خپل خپل طریقه کوي ګوره د سر د سلری می سه مسا کول دا فرض ده دا چې څوک وکي او دس مکمل شو لیکن سنت طریقه دا د دواړه لاسونه دی دا رقم ونی سي چې نو د کلو دغه دوی سي دي او دغه د لاس دا ورغوي دي دا د مکمل پر سر باندې تیر کی او برته دی را تیر کی دغه زایونه چې وڅ پاتاسو په دا غوتو دی په غوژو کې د نن مسو کی دا دوی غوتی پاتاسو د غوژو وشاته دا دوی خواوی پاتاسو له دا د پر سټه باندې تیر کی دا غوتو په مابینس کې دی بیا خلال وکي دغه زایونه پاتاسو دی دا د دا رقم خلال وکي دا ګوره په اودس کې اغه زایونه چې کم انسان پرنزي او پرنزل وخت هغه کله کله خشک پاتاسي دا سر مسه چې په دغه مسنون طریقه وکي هغه ګرد زایونه ترسي ناو دسي او د انسان اودس کامل سي